بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله تبارك الله يا زلبه لو حقوم القرب خدمتي حلالو كوبريتي ماركت دير زبردس هستا تاسكتيشي عبد الله هارون رود صدر كراتشي بوست افيس دير مزيدار هذه مخي تولاري هذا غي ما ردي تاسو کتی شي مخامخ ریگل چوک دا منظر تاسو وګوره ان شاء الله دا ویډیو به تاسو خوښ شي دا وړوکی شاین کلیپ الله خوشاله وبا ساته دو ویډیو لایک کوي شیر کوي خپل کمنټس کوي ډیره مننه د ټول ملګرو خاص د مسافرو دپاره ډیر خوشحالیږي الله اکبر الله اکبر ټول ملګرو ته درخواست دی ویډیو شیر کړئ خپل کمنټس وکړئ لایک یې کړئ الله خوشحاله او آباد لره ستاسو خدمت کې لګیئ خجي دا پاکستان پوسټ آفیس دی صدر جی پی او ما شاء الله ما شاء الله مسجد پیراډایز هوټل دی او دا کمپریټیو مارکیټ دی ډېر ښایسته جوړ شوی ډېر مزیدار نو نن لپاره بس دا ویډیو کافي ده الله خوشحاله کړه ډېره مننه د ټولو ملګرو